دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو توري کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستانو سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. دې زړه کې د ګلونو په شان ده، یو څوک مې په دې زړه کې د ګلونو په شان ده، سپردیا ټوله ستا ده، ښایستونو په شان ده، او اظهار مې لا په خوله ورته تر ننه کړی نه دی، اظهار مې لا په خوله ورته تر ننه کړی نه دی، خو پټه مې په زړه کې د خیالونو په شان ده، او د حسن د شغلو نه تاله څنګه انځور جوړ کړو، د حسن د شغلو نه تاله څنګه انځور جوړ کړم، چې څنګه یم دې زما د ارمانونو په شان ده، او د هرې ادا هر نازي جدا جدا معنی دي، شرنګا ده، موسیقي ده، د جامونو په شان ده، او شعر دی چې دا د نړۍ پر مخ آزاد یو خود مختار وطن دی، دا د نړۍ پر مخ آزاد یو خود مختار وطن دی، دا د بانن بانن قامونو او دستار وطن دی، چې په غلط نظر په دې خاوره کې پل کې نږدي، چې په غلط نظر په دې خاوره کې پل کې نږدي، ساته دي خیال ګوري د دار او د سنسار وطن دی، دا چې په هرې خوا په هر نظر کندر کندر دی، دا چې په هرې خوا په هر یو لور کندر کندر دی، دا د دې خاورې هر دشمن لره ناتار وطن دی، دا مو په سرو وینو او ډیرو ککرو ګټلې، دا مو په سرو وینو او ډیرو ککرو ګټلې، دا د شهادت په منارو باندې سینګار وطن دی، دا خړی خړی ادیرې دي د عظمت نه ډکې، دا خړی خړی ادیرې دي د عظمت نه ډکې، دا د برچو د تیرو تورو او شنګار وطن دی، په کروڑونو ککرۍ د غلیم خوړلې، په کروڑونو ککرۍ د غلیم خوړلې، پکې سدي بشي سکروټې دي انګار وطن دی. د توجه مننه.